او بیا دا کم صلات و تسبیح مو ته په دی وجه باندې ویل کیږي چې په یو رکعت کې سلور رکعت مونږ دی، او په یو رکعت کې نبی صلات و سلام فرمایي چې 75 پیرې با سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر وي. یعنی دا الفاظ په یو رکعت کې 75 پیرې وي، نو چې سلور رکعت کې نو سور رکعت دي څو جوړي؟ 300 دي جوړي. یعنی 300 پیرې به پکې ته دا صلات و تسبیح دا د غچې دی دا تسبیحات دا به پکې وي. یو ګور په حدیثو کې راغلی دي لکه ابو داود کې حدیث دی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام دومره گناهونه دي کړی دي لکه دا ټول انسانان، د ټول انسانیت په مقدار باندې گناهونه دي کړی دي، او دا مونږ دی وکړو الله به ته دا گناهونه معاف کړي. یو فضیلت دا دی. او دویم په ابن ماجه کې یو حدیث دی د دې صلات و تسبیح په باره کې چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام وایي که د شګومره گناهونه دي کړی الله به ته معاف کړي. او په یو روایت کې دام راځي چې د اسمان د ستورو مر گناهونه دي کړی الله به ته معاف کړي. په یو روایت کې دا راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دریاب د زګونو مر گناهونه دي کړی دا به الله تعالی معاف کړي. دا مختلف روایت راغلي دې مونږ په فضیلت کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم. ګوره بل یو عجیب فضیلت دا دی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام خپل تره عباس رضی الله تعالی عنہ ته او جعفر رضی الله دوانو ته په تحفه کې پیش کړی دا عمل، چې دا تحفه د زما طرف نه هدیه ده ډالۍ ده. نو تحفه او د ډالۍ څومره قدرې دا سې زما له پلانې په تحفه کې راکړی دی چې دې وجنه قدر کوم او ځان سره ساتم. نو دا رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل امت ته او تحفه ده ډالۍ ده هدیه ده په کار ده چې دې مونږ قدر وکړو. او بل یو فضیلت ما تاسو ته ووي چې دغه تسبیحات په دې څلورو رکعتو کې 300 پیرې ته وې، سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. او د دې ځان له دومره فضائل په حدیثو کې نبی علیہ السلام وایي څوک سبحان الله یو ځل ووایي الله به په جنت کې یو ننالی کی. یعنی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې په جنت کې که ته ځان له ونالول غواړې نو سبحان الله ډېر ډېر وایه، الحمد لله، لا اله الا الله، الله اکبر. د دې الفاظو په وجه باندې به الله تعالی په جنت کې ونالی. نو مطلب یې دا نه دی چې جنت کې به ستا لپاره ونې تو په دوزخ کې پروت دی، مطلب جنت کې له ونه ولګول نو ته به جنت ته خامخا ځې. بیا دومره بهترین کلمات دي. او دویم د دې کلماتو په باره کې په طبراني شریف کې یو حدیث دی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام وایي دا کلمات ته وایي نو د هر حرف په بدل کې الله لس نیکۍ درکوي. ګوره سبحان الله دی ویو کنه، نو سبحان الله کې څومره حروف دي تاسې وشمارئ کنه. نو سبحان الله کې د هر حرف په بدل کې بدل الله لس نیکۍ درکوي. نو چې ته 300 پیرې په دې مونځ کې په دې څلور رکعتو کې سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر وایي نو څومره نیکۍ ته ملاو شو. او بل یو فضیلت حدیث کې دام راغلی دا حدیث مونږ مخکې لوستی او د جهنم نه د بچاو په اسبابو کې جهنم نه مسلمان څنګه بچ کیږي. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام حدیث کې فرمایلی وو چې خذو جنتکم. یو ځل نبی علیہ السلام صحابه ته ویل ډالونه راوالی. نو صحابه کرامو ته د الله پیغمبر امین عدو حذر ولی وحی رااله دشمن حمله کوي د چا نه دفاع دپاره ډالونه راوالو. رسول الله صلی الله علیه وسلم تو فرمایل چې لا جنتکم من النار د جهنم د ور نه بچاو د پر ډال روالې. او هغه تو د الله پیغمبر ماذا کیا رسول الله د جهنم نه د بچاو د پر ډال څه شه دی؟ نبی رسول الله ویل قولوا سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. دا دومره بهترین کلمات دي. او د دې منځ فضیلت دا دی چې دا په کې ته 300 پیرې وې، نو څومره لوی سعادت ته الله تعالی نصیب کړو. او بخاری شریف کی حدیث دے دی الفاظ مبارکی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې ان سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر تنفذ الخطايا كما تنفذ الشجره ورقها. د انسان نه د ګناهونو داسې رجی لکه چې ونه باندې خزان راشي او د پانی پکې وچی شي او د پانی تر اوریږي ګلاندې تک شان د انسان نه د ګناهونو رجی کله چې دی الفاظ ورت کوي. او بل حدیث کې دام راغلی دی او نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو ځل خپلې بیبي ته وایي ویسبح الله عشرا، ته چې کله دعا کوې نو لس پیرې سبحان الله ووایا او وحمدیه عشرا بیا لس پیرې الحمد لله ووایا
او بیو ته نبی صلی الله و سلام فرمای چې وکبریه عشرن بیا لس پیری الله اکبر وایا او ثم سلیه ما شئت بیا چې د الله نه څه غواړې ته وی غواړه نو یقول نعم نعم الله به دعا خامخا قبلی. د دین اندازه ولګوا چې نبی صلی الله و سلام خپلې بیبي ته وایي چې ته لس پیری سبحان الله وایا لس پیری الحمدلله وایا او لس پیری الله اکبر او د هغې نه پس چې د الله نه څه غواړې الله به دعا قبلی. نو د هغه مون به څومره فضیلت وي چې پای کې ته درې سوه پیری د الفاظ وې په دې به الله ګناهونه نه معاف کوي. د دې وجه نه دا خبره ډېره زیاته قوي ده چې صلاة التسبیح او دا د تسبیح دا مون چې کوم دی دا په صحیح احادیثو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ثابت دی. محمد ابراهیم محمدی.